انو بسم الله الرحمن الرحیم د خوګو آیس کریم د خوګو ملګرو سره دا وینه دا آیس کریم چې دا ډېر مشهور دی کینډي ا ته کوارتا ویلی چې مونږ دی وخت کې د کوارتا کلی په میانسکی او دلته کې د کوارتا آیس کریم دغه د مخامخ چې ښکاری دا د ډیسټریبیوشن سنټر دی دلته خلک راځي نن سبا کورونا وجه باندې ډرایو تھرو باندې بس آرډر ورکه دا پیر صاحب ناشته وته بسم الله پیر صاحب پر پاسه کونم لګولې دي آرډر ورکړی دی چې اوس دی کې پوهیږو پې نه خو د دی ونیلا سټرابری اینڈ واٹس ایور لیٹس ٹیسٹ اٹ اینڈ اسٹے ٹون اینڈ پلیز ڈونٹ برنگ واٹر ان یور ماؤتھ اوکے